بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خدای دې وکړي چې ټول به ښه وئ. دا چې د کوچني اختر عید الفطر نن 5مه ده په اماراتو کې. نو راځو خپل کلاس اخلو. سټارټ ته راځم. اکسس به خلاص کو او بلانک ډیټابیس اخلو. کریټ هغې نه وروسته راځم چېرته کریټ ته ټیبل ډیزاین کې سمپل یو ټیبل جوړو. دلته راځم سمپل زه لیکم آی ډي ایټو نمبر نیم او هایر ډیټ پروګرام فیس کنټرول اس ټي یو ټیبل. نو پرایمری کې کلوز کا دا ټیبل اوپن کا مونږه ټیبل خلاص کې دلته ګوره. اوس دلته راځو مونږه په هم ټپ کې د کمانډونو باندې کار کړی امید یې پوه وي. ورسره بل چې کوم دلته اوس راځو ټیبل ډیزاین ته. یو ټیبل دی بل ټیبل ډیزاین دی. راځو دلته ټیبل ډیزاین دلته کې تاسو وګورئ ویو دی. نو ویو ماغه خبر د ډیزاین ویو شکل کې تاسو کتل غواړئ یا ډیټا شیټ ویو شکل. کله چې ټیبل ډیزاین ته راشئ د دې ټیبل اړوند دې ته کنټیکچوال ټب وایي. دا د کنټیکچوال ټب ریبن دی. اوس راځو په دې کې مونږ لومړی وایو ایډ اینډ ډیلیټ. ګورئ شارټ ټیکس نمبر کرنسي ډیټ ټایم یس نو مور فیلډ کې که تاسو کلیک وکړئ مغه ریچ ټیکس اټچمنټ هایپر لینک لانګ ټیکس لوک اپ ایزر جنرال کرنسي ایرو فیکس سټینډر همدا کیسه مخکې ورپسې راځه. لانګ ټایم دی شارټ ټایم دی لانګ ډیټ دی شارټ ډیټ دی چیک باکس دی یس نو دی ټرو فال آن اف ادرس کیټیګوري نیم پیمنټ ټایپ پون. دا ټول مونږ دلته یو ټیبل ته اډ کولی شو. زه به تاسو ته لنډ مثال پیش کړم. دلته راځم او ټیبل باندې مې کلیک وکړه. کله تاسو ټیبل باندې کلیک وکړه دلته ټیبل ډیزاین ډایرکټ راځي. زه ورته لیکم شارټ ټیکس انتخاب کړه. دې ځای مونږ جناب انتخابولی شو. صحیح شو. و دلته راځم شارټ ټیکس مونږ ورته لیکو اس نیم سټوډنټ نیم. کله چې دلته ودرېږئ په دې ځای کې تاسو کلیک وکړئ دې ځای نه کېږي ټیبل. او که مونږ ورته نه دې ځای نه کوم شارټ ټیکس نه وروسته غواړم ډیټ راشي ځکه هایر ډیټ لیکم. نو ډیټ مونږ انتخاب کړه ته ولیکو هایر ډیټ. په کوم ډیټ باندې مونږ سره راغلی. ښه بل شی په کار دی. زه غواړم چې د دې نه وروسته پروګرام راشي. پروګرام مونږ په شارټ ټیکس کې لیکو. شارټ ټیکس انتخاب دلته نه ګورئ غلطي وشوه. صحیح ده ځکه دا مخکې مونږ په کار دلته په کار دی. نو دا سلیکټ کړئ ډیلیټ کړئ دلته به ودرېږئ سوري دلته ودرېږئ شارټ ټیکس. ګورئ راغی فیلډ نوم هلته خپل ورکوئ فیلډ 2 فیلډ 3 فیلډ خو تاسو به نوم چینج کوئ. زه ورته لیکم پروګرام نیم داسې به ولیکو. صحیح. اوس ګورئ ټپ سره بیا تاسو ته راځي. که ټپ تاسو پریس نه کوئ دلته نه تاسو کولی شئ خپله انتخاب کوئ. فیس په کار دی. فیس تاسو نمبر کې په کار دی که نه کرنسي کې په کار دی. مونږ نمبر په کار دی. نمبر کلیک کوئ هغلته نه ولیکئ فیس خلاص. اوس ګورئ تاسو یو ټیبل جوړ کړو. لکه زه لیکم جمال هایر ډیټ په دې تاریخ پروګرام نیم چې دغه ورډ دی فیس څومره ورکړئ 1200. که تاسو په دې کې مزید اضافي غواړئ فرض مثال نور مزید کار پکې غواړئ فرض مثال دا موږ سره ټیچر دی ټیچر نوم دلته تاسو د پوهې لپاره ورکوم ټیچر نوم دلته کولی شئ تاسو اضافي کړئ. یا تاسو وغواړئ چې دې فیس ورکړی دی او که نه یس نو چک ولګوئ دلته ورته لیکم PAID پیډ سلش انپیډ پیډ یا انپیډ مطلب پیسې رسېدلي دي او که نه که رسېدلي وي یس که نه وي رسېدلي چک اف که. صحیح ده. ښه بل د قسم تاسو کولی شئ مور فیلډ ته که زه دلته راشم غواړم د دې نفر چې کوم دی په دې کې ریچ ټیکس اټچمنټ انتخاب کوم. اټچمنټ مطلب دا دی د دې سی وي په کار ده. ډبل کلیک پې وکړئ دلته نه تاسو ایډ کولی شئ کوم یو فایل را واخلئ. فرض مثال دا دی اټچ فایل دی یعنې د اسناد دي. دلته اوس موږ سره دا شته دی نه یو بل فایل ګورم چې راشي ځکه بیا ستاسو زړه کې خبره ونري باسکو سیلینګ اینډ پرچیسینګ دا مې راواخیسته اوکې مې کړه. ګورئ دا دغه دی. ښه بیا تاسو کولی شئ په دې کې مزید نور هایپر لینک ایمیل غواړم زه دې کس ایمیل ته ضرورت دی نو تاسو به راشئ دلته ایمیل به انتخاب کړئ. مونږ غواړو دلته نه ولیکو سمپل ایمیل. اوس ګورئ ایمیل دې کې به تاسو ایمیل لیکئ.
بیا دلته راشه فرض مثال تا نور څه پکار دی کرنسي ایرو تا خو تاسو خپله کولی شئ دلته نمبر کې انتخابوئ ها لار نمبر کې تاسو جنرال پکار دی فیکس پکار دی سټینډرډ پکار دی هغه تاسو کولی شئ دا شارټ ټیکس ډیټ ټایم دا یعنی مزید ټول اسان کار دی پکې صحیح ده ها هغې نه وروسته بل چې کوم دی دلته ډیلیټ دی ډیلیټ مطلب دا دی تاسو پکار نه ایمیل نه پکار ډیلیټ کړئ یا دا نه دی پکار یس ها نیم اف کیپشن ګوره دلته فرض مثال زه راځم دا هایپرلینک ته راځم دلته نه اټچمنټ ته راځم او په دې کې زه غواړم د دې نوم چینج کړم د دې نوم چینج کول دپاره نیم اف کیپشن زه دلته ورته فیلډ نمبر 1 دی که نه زه ورته لیکم ولیکه دلته نه چې DOC بس ډاکومنټ کیپشن کې دا نیم شو کیپشن کې تاسو ورکولی شئ DOC به سمپل ورکوم صحیح شو کیپشن ډسکرپشن کې ورکولی شئ سیم ټو سم هغه خبره ګوره DOC راغله دا ډسکرپشن که چېرته اوس مونږ دلته راشو په دې کې زه په دې ډسکرپشن کې پښتو باندې لیکم ډاکومنټ چې تاسو ته بیا معلومات وشي دلته نه اوس دا ډسکرپشن نه ښکاري مګر دلته نه په ډسکرپشن دلته هم ښکاري او دویم که چېرته تاسو ویو ته لاړ شئ د شیټ ویو ته دا سیو کړئ دا ټیبل ډاکومنټ ګورئ دلته نه مونږ لیکلی دي ګورئ دا ټول ته ډیټا ټایپ خپله راغلی دی هلته نه مونږ جوړ کړی دا ډیټا ټایپ دغه ځای نه دی نو امید د دې باندې پوه شوي وئ نیکسټ راځو ډیټا دغه فیلډ ته ډیفالټ ویلیو ډیفالټ ویلیو نه مطلب چې دی ګورئ زه غواړم مونږ سره دلته یو ایمیل پکار دی یا دلته نه یو پروګرام پکار دی یا بل څه تاسو وغواړئ فرض مثال زه دلته راځم یو دغه کومه فرست اډمیشن چې کوم لیکم هغې ته لیکم اډمیشن دلته یوازې لیکم FIST فرست اډمیشن دا مونږ سره فرست اډمیشن همیشه دپاره پکار دی ډیفالټ ویلیو چې خپله راځي هغه 100 روپۍ به د خامخا ورکوي اوس ګورئ تاسو چې ریکارډ لیکئ هلته نه به مونږ سره څه راځي پیسې راځي ګورئ که تاسو چینج کول غواړئ چینج کولی شئ مګر که چینج کول نه غواړئ دا خپله به 100 راځي بل دی فیلډ سایز نو فیلډ سایز تاسو ته الریډي مخکې نه معلومات دي چې فیلډ سایز مونږ ګورئ په شارټ ټیکس کولی شو دلته شارټ ټیکس کې په نمبر کې مونږ نشو کولی دا څونه تاسو پکار زه وغواړم دلته ورته لیکم سمپل 4 میسج ځکه راغی دلته نه دا 4 کرکټرونه دی 1 2 3 4 5 دی اوکې اوس ګورئ هغه جمع ایل ته ختم کړه مګر که موږ ورته ولیکو دا 255 آخري حد دی دا همغه خبرې دي ټول زاړې خبرې دي په دې کې ورته ایل اضافه کړه چې جمال خفه کېږي نه بیا ټیک شو که نه بل دی موډیفای لوکاپ موډیفای لوکاپ مطلب څه دی ګورئ زه دلته راځم جنډر دې ځای کې مې ولیکل فرض مثال دې ځای تاسو کولی شئ خو موږ دې ځای نه ځکه کوو چې تاسو ته معلومات وشي دلته راځم په دې کې ورته څه لیکم لوکاپ ریلیشنشپ کله چې باندې کلیک وکړئ I will type yes هغې نه وروسته ورته لیکم میل فیمیل میل ټاپ پریس کړئ فیمیل دا مې نیکسټ که فینش مې که اوس دلته فیلډ نوم راځي زه ورته لیکم چې جینډر جینډر غلط راغلو خیر مسله نشته تاسو کولی شئ په دې کې موډیفای کړئ چېرته به اوس دا موډیفای کوو رایټ کلیک پې وکړئ دلته نه مو سره رینیم فیلډ جینډر صحیح شو اوس جینډر چې کله تاسو لیکئ دلته راشئ په دې کې ګورئ میل فیمیل راغی خو که تاسو کوئ موډیفای الریډي که تاسو ایډیټ پکې کول غواړئ شیمیل دا هم پکې اضافه کوم اوس تاسو وګورئ فینش یس که اوس به څه وي شیمیل فیمیل او میل صحیح شو ها بل دی موډیفای ایکسپریشن دی ایکسپریشن مطلب دا دی زه غواړم دلته یو فیلډ اضافه کول غواړم په دې ځای کې یا تاسو په اخره کې هم اضافه کولی شئ خیر زه تاسو ته دې ځای کې اضافه کوم تاسو ته ښه معلومات وشي دلته راځم نمبر باندې مې کلیک وکړه سوري خیر مسله نشته دی زه ولیکم دلته نه ABSENT ابزنټ کله چې یو کس ابزنټ وي د هغې نه مونږ پیسې اخلو اوس په دې ځای کې یو بل دغه اضافه کوم یو کالم اضافه کوم هغې ته نوم ورکوم په نوم د چا ټوټل دا ټوټل چې کوم دی خو دا کالکولیټ کوم زه اوس که تاسو وګورئ دا مونږ په نمبر کې راواخیستو که نه زه غواړم دا په دې ځای نه تاسو کالکولیټ کړئ دې ځای نه کېږي سټینډرډ فیکس جنرل نه اوس څه کوو دلته نه کالکولیټډ فیلډ راځي دا نمبر راځي مشکل نه دی دا اوس راشه دلته ولیکه سمپل ورته ولیکه چې فی پلس که ورسره
absent absent دا راغی اوکې که هغه ورته اوکې کله چې دا اوکې شه اوس دلته نه هغه ټوټل فیلډ ختم شو ځکه ما بل راواخیسته صحیح ده دلته ته لیکمه نیټ ټوټل بس چې هر قسم وي مثلا دا یو سلیکټ کا دی اوس ګورئ کله چې تاسو په دې کې پیسې واچولې ابزنټ پیسې هم واچولې 1212 روپۍ راځي که دلته ته یو ورکم 1201 ښه د دې پیس چې د فرض مثال دا څه وایي دا پروګرام وایي ACCESS ته د اکسس وایي ښه دې 3000 روپۍ ورکوي دا ښه پیسې ورکړي دي او پیسې ورکړي دي نو بس چیک د یا سپیس ولګوئ بس چیک به راځي سپیس لګولو سره ښه د دې تقریبا ابزنټ دی دا ډېر په ټیم نه راځي نو تقریبا 150 روپۍ د دې دغه هم راځي 3150 روپۍ راغلی ښه اوس دلته ودرېږئ دلته نه موډیفای ایکسپریشن باندې کلیک وکړئ تاسو وغواړئ دا چینج دا اوس مینه ماینس کول غواړم زه د دې نه دغه ابزنټ ماینس که ګورئ 2850 راځي ځکه 150 د دې نه ماینس شوی هغه 1999 دي اوس زه به دا سل کړمه چې تاسو ته ښه معلومات اوس 99 شي ولې دلته 1 روپۍ د هغې نه ماینس شوه مګر که زه وغواړم نه دا پلس دی مونږ په کار دی دا پلس راشي جناب د هغې نه وروسته به تاسو اوکې کوئ اوس ګورئ 101 شو ولې یو دلته د سل دلته یو ده صحیح شو بل دی میمو سیټینګ میمو سیټینګ اصل کې که تاسو وګورئ موږ سره دلته یو شارټ ټکس دی بیا دلته مور فیلډ باندې کله هم تاسو کلیک وکړئ موږ سره دی لانګ ټکس لانګ ټکس موږ هغه وخت استعمالوو زه دلته راځم کلیک مې وکړ او دلته راځم لانګ ټکس مطلب یعنی موږ ادرس لپاره استعمالوو ادرس اوس د ادرس چې کله تاسو کلیک وکړئ دلته نه میم خپله کولاو شي اما که چېرته موږ په نیم کې ودرېږو ګورئ دلته نه کولاویږي ولې دا د لانګ ټکس لپاره راځي ښه دې باندې به تاسو کلیک وکړئ پین آنلی دې راشي یا ریچ ټکس دلته تاسو وګورئ موږ سره شته دی ریچ ټکس یعنی دا خپل یو ډیزاین دی چې تاسو کوم ډول انتخابول غواړئ هغه تاسو انتخابولی شئ دلته ورکولی شئ اپینډ شکل دې راشي یا د ریچ ټکس اوس دا ریچ ټکس چینج شو مګر خپله دا په اپینډ کې راځي لومړی نیکسټ چې کوم دی ډیټا ټایپ دې ځای هم تاسو چینج کولی شئ د دې ډیټا ټایپ چینج کول غواړئ چینج کولی به شئ فارمیټینګ د څه دپاره راځي دا د نمبر دپاره استعمالیږي فرض مثال دلته نمبر دی موږ غواړو دا نمبر موږ سره په کرنسي شکل کې راشي ګورئ ډالر ساین راغی دا ډالر ساین دلته هم ورکولی شئ پرسنټ شکل دی راشي ورسره نه دی راځي کاما شکل دی راځي پکې نه دی راځي دلته د صفرونه اضافه کول غواړئ کمول غواړئ دا تاسو ټول خپله کولی شئ آسان کمانډ دی صحیح ده نیکسټ چې کوم دی ریکوایر مطلب دا دی دغه ادرس د خامخا ولیکل شي یونیک مطلب دا دی چې دلته نه زه لیکم پروګرام یا نمبر یا دلته یو لکه یو نوم دی دوباره چینج نه ګوره دې دپاره راځي بیا دا مونږ هلته نه اوس دې کې ډي اس اف دا ډوپلیکیټ راځي یعنې ډوپلیکیټ دا نه قبلوي بیا نو دې مقصد دپاره مونږ دا انتخابولی شو صحیح شو خو اصل کې دا ډوپلیکیټ یونیک زمونږ د آی ډي نمبر دپاره پکار وي انټیکس مونږ مخکې ویلی وو که تاسو ته یاد شي چې کله تاسو په ډیزاین ویو باندې کلیک وکړئ دلته نه انډیکس د څه دپاره استعمالیږي A to Z اوس تاسو انډیکس چې په کوم دغه باندې ولګوئ هلته نه مو سره دا شو کېږي فرض مثال زه راځم دا مې دلته راځم په دې باندې انډیکس کوم فرض مثال په پروګرام باندې انډیکس لګول غواړم کله چې تاسو دلته نه چک ولګوئ په انډیکس دې ځای کې اوس دې ځای کې تاسو وګورئ دې ځای کې نشته دی مګر په دلته کې شته دی تاسو دلته نه راشئ په دې ځای کې موږ سره په دې کې پیډ انپیډ پروګرام نوم ډایرکټ راغی دا اسینډینګ تاسو غواړئ که ډیسینډینګ دلته تاسو کولی شئ هغه انتخاب کړئ ورته صحیح ده امید دی باندې پوه شوي وئ نیکسټ راځو دې نه وروسته په ټیبل ډیزاین کې دلته نه ویلیډیشن کې موږ سره ګورئ دی فیلډ ویلیډیشن رول دی بل فیلډ ویلیډیشن میسج دی هغه ویلیډیشن رول کوم رول دی راشي او ویلیډیشن میسج بیا ویلیډیشن رول کې کریټ ان ایکسپریشن دیٹ restrict the value that can be entered into a record for example student stock دا د کم راشي په start date چې کوم دی دا د کم راځي یا د زیات راځي هغې میسج بیا کوم دی هغه تاسو ته ایرر ښیي یا نه ښیي اصل کې دا موږ څه ډول ورکوو دلته نه تاسو ورکولی شئ فرض مثال زه راځم های ډیټ چېرته دی دلته دی زه په دې ډیټ کې ورکوم دا موږ انتخاب کړو دلته مې کلیک وکړو جناب دلته نه ګورئ فیلډ ویلیډیشن رول دې ځای نه هم ورکولی شئ زه راځم ورته لیکم چې دا دغه چې کوم دی ګریټر دین ډیټ ټوډے یا ډیټ هغې نه وروسته دا بند کړه ایکسپریشن مونږ دا ولګوو یس مې کړه اوس ګورئ که زه په دې کې ورکړم چې
دا 23 کول غواړم نه کوي ولې اکسپریشن موږ ته وایي چې تاسو دا 24 کوي نه غواړي ولې هلته تاسو ته وایي دا ګریټر دین کې ګریټر دین مین مطلب د 25م تاریخ ورکوي سبا تاریخ اخلي مګر نننی تاریخ نه اخلي که تاسو وغواړئ چې د دې اکسپریشن کې تغیرات وکړئ دې ځای هم کولی شئ بل اکسپریشن ورکول غواړئ یا دلته راشه په دې اکسپریشن باندې کلیک وکړه په دې کې ورته څه ولیکه چې ګریټر دین اور ایکول ټو دلته ناچومه مطلب دا دی چې که د نننی تاریخ وي هغه هم قبلوه یس مې که اوس زه راځم دلته نه راځم په دې ځای کې یو کار کوم راشه دلته 23 قبلوي نه قبلوي ښه 24 به قبلوي او که نه ټوډے ډیټ به قبلوي ولې مونږ هلته نه ویلي دي خو مخکینی ډیټ به هم یعنی راتلونکی ډیټ به هم قبلوي دې دپاره تاسو دا میسج ورکول غواړئ که چېرته مشکل راغله نو بیا دا میسج ورکوه اوس زه راځم دلته یو بل دغه ورکوم دا ورکوم انټر هماغه میسج به تاسو ته دلته نه شو کېږي اوس دلته نه شو کېږي نه نو کوم ځای ته راځو دلته راځو ویلیډیشن میسج کوي اوکې مې که راځم دلته یا هماغه میسج دلته نه شو کېږي تاسو ته صحیح شو ښه نور دې ځای نه تاسو کولی شئ دا میسج ورکړئ دا اوس دا میسج چېرته پروت دی کله تاسو راشئ دلته یس کوئ ښه دغه اوس موږ تاسو مخکې لاړ شئ دا به ورکړم زه اوس دلته راشه او کله چې تاسو په ډیټ کې ودرېږئ های ډیټ کې ګورئ های ډیټ کې دلته نه های ډیټ دی ویلیډیشن کې مغه خپله لګېدلی دی ویلیډیشن ټیکس رول او ټیکس کې تاسو میسج نه دی لیکلی که تاسو وغواړئ دلته نه میسج ورکول غواړئ هغه میسج به هلته هم شو کېږي نو امید ده باندې انشاءالله ښه نیکسټ چې کوم دی په ټیبل فیلډ کې بل داسې کمانډ نور نشته دلته نه راځو ټیبل ته ټیبل کې دلته نه چې کوم دی ټیبل پراپرټي ده نو ټیبل پراپرټي کې که تاسو وګورئ لیکل شوي دي order by filter by orientation د رایټ سایډ نه زه دلته لیکم لیفټ رایټ یس دا به تاسو یو ځل بند کړئ جناب هغې وروسته به تاسو دا اوپن کړئ ګورئ ټیبل دې ځای نه اوس راځي که بېرته موږ ټیبل ته راشو دلته نه کلیک وکړو تصویر یې وکړو چې راشه جناب دا لیفټ رایټ کا یس که تاسو به دا ټیبل کلوز کړئ بېرته به تاسو اوپن کړئ اوس به دا سیم ټو سیم دې حالت ته راشي بېرته راځو بل دی ریډ اونلی وین ډسکنیکټډ کله چې تاسو ډسکنیکټ وي نو ریډ اونلی دی وي یس یا نو او دویم دلته آرډر بای فلټر بای څه مقصد دپاره استعمالوي که تاسو راشئ هوم ټب ته او په دې کې ډیزاین ټب ته راشئ پراپرټي باندې کلیک وکړئ دلته نه موږ سره راځي فلټر او آرډر بای او ویلیډیشن ټیکسټ میسج چې کوم موږ لیکلی ګورئ دلته نه دی په پراپرټي کې صحیح ده دلته نه پروت دی د دې ځای نه هم تاسو کولی شئ فلټر او دې ځای نه کولی شئ سرچینګ آرډر بای د فلټر دپاره موږ دا میسج فلټر آن لوډ آن کولو یس کولو او د آرډر بای دپاره آرډر بای ان لوډ دا هم یس کول پکار وي نو تاسو کولی شئ د هغې یا د دې ځای نه هم دا ترسره کړئ فرض مثال دلته راشئ او دلته نه کلیک وکړئ کوم شکل تاسو آرډر غواړئ دلته نه به تاسو ورکول غواړئ فلټر بای فلټر څه قسم غواړئ اسینډینګ ډیسینډینګ دلته تاسو کولی شئ هغه اسینډینګ ډیسینډینګ ولیکئ اوس دا تاسو دې ځای نه انتخابولی شئ پاتې شو دلته نه دا چې کوم دی میکروز دی موږ سره دې باندې موږ کار اوس نه لرو ځکه چې دا وروسته موږ وایو صحیح شو او دا ابجیکټ ډیپینډ دا خو موږ مخکې کار کړی دی په دې باندې ریلیشنشپ باندې موږ کار وکړو امید هغې باندې پوه شوي بیا هم کار کوو په ریلیشنشپ کې مزید کار پاتې دی دا ورنۍ کلاس نو په دې سره موږ هم ټپ کلیر کړی دی انشاءالله الحمدلله او کریټ ټپ کې موږ ټیبل ډیزاین چې کوم دی او بخیر ټیبل چې کوم دی پکې ټیبل ډیزاین دی دا موږ کلیر کړی دی اپلیکیشن کلیر شوی دی ټیبل فیلډ هم پکې مکمل کلیر شو الحمدلله او ټیبل پکې کلیر دی یوازې پکې دا پاتې دی کمانډ دا مهم کمانډ دا موږ وروسته په ډیټابیس کې یوز کوو صحیح شو نننی کلاس هم دومره بس دی صحیح شو